پسینه لاس एकदम پزړه ودرېږم په میخانه کې په مانځه ودرېږم زما په خپل خدای خپوخ یقین دی زه د دنیا خلکو ته نه ودرېږم نو مې واخلې ملګرو نور شغرزی ما امید لرم چې ښه به یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یم دا مهال په بلوچ کالونۍ کې د یو داسې شخصیت سره ناسه جوړ شوی دی چې یو ښه معلم صحافي یو ښه شاعر افسانه نګار او د قلم پښتو ادبي جرګې صدر ښاغلی فرمان الله ظهیر المعروف ظهیر یوسفزی صاحب چې مننم کومه چې موږ له وخت راکړلی او زموږ د وخت پې اخیسته کړلی ظهیر صاحب په خیرلی درته یم او ستاینه کومه چې تاسو موږ له وخت راکړو او زموږ د پروګرام پې اخیسته مننه ستاسو هم ډېره مننه چې تاسو دومره د لرې نه راغلی د پښتو سره د پښتنو سره مینه کوئ الله دې تاسو هم د دې جزای خیر درکړي نو نور چغرزی صاحب دا غزل خصوصي تاسو ته ډالی دی وی زلفې په مخ ورې ورې که چې غزل ولیکم زلفې په مخ ورې ورې که چې غزل ولیکم او سترګې دې تورې شونډې سرې که چې غزل ولیکم او ما لکه مړاوی ګل تازه که د دیدن په څیره ما لکه مړاوی ګل تازه که د دیدن په څیره د بام د سره اشارې که چې غزل ولیکم ما لکه مړاوی ګل تازه که د دیدن په څیره د بام د سره اشارې که چې غزل ولیکم او زما د زړه په نړېدلي سوځېدلي ګودر زما د زړه په نړېدلي سوځېدلي ګودر چیناره څانګې راخورې که چې غزل ولیکم یا څانګې څانګې شما ګل که چې سپرلی سپرلی شي یا څانګې څانګې شما ګل که چې سپرلی سپرلی شي او یا خو مې سم زرې زرې که چې غزل ولیکم او د رنګینو سهار راشه ژوند پیکه پیکه دی د رنګینو سهار راشه ژوند پیکه پیکه دی د مخ نه لرې مې تیارې که چې غزل ولیکم او زه په بېننګو بې غیرتو غزل نه لیکم زه په بېننګو بې غیرتو غزل نه لیکم او زلمیه پاسه کوڅې سرې که چې غزل ولیکم غزل ولیکم مننه او یا مې جانانه غزاله شه چې غزل غزل شم یا مې جانانه غزاله شه چې غزل غزل شم یا د ستم تورې تیرې که چې غزل ولیکم او مازیګر جوړ کا راسکرن شلک د غره په سوکا مازیګر جوړ کا راسکرن شلک د غره په سوکا او مرا رنگینی نظاره که چې غزل ولیکم او اے مسافر ظهیره کلی ته وزل راشه اے مسافر ظهیره کلی ته وزل راشه پالب خېتی په سیرې کا چې غزل ولیکم شیرونه ووایم بلها کفرونه کوا خیر دی خو منځونه کوا بلها کفرونه کوا خیر دی خو منځونه کوا ډېر ستمونه کوا خیر دی خو منځونه کوا او د خور حق مو ورکوه ښځو له حق چا ورکړی د خور حق مو ورکوه ښځو له حق چا ورکړی پرې ستمونه کوا خیر دی خو منځونه کوا ډېره مننه او ګیره اوږده که پنسې بره تسبیح لاس کې واخله ګیره اوږده که پنسې بره تسبیح لاس کې واخله فحش کارونه کوه خیر دی خو منځونه کوه ډېره مننه او زه چې رښتیا وایم کفر له مې دغه بس ته زه چې رښتیا وایم کفر له مې دغه بس ته ته فریبونه کوه خیر دی خو منځونه کوه شو پر خساس کی ساز کی بیا سحر پچنارونو شو پر خساس کی ساز کی بیا سحر پچنارونو جوړ سخ کل منظر دے لگن مر پچنارونو جوړ سخ کل منظر دے لگن مر پچنارونو نرے شمال د اوښکو مې د مخ پز مکوري نرے شمال د اوښکو مې د مخ پز مکوري چین مر زړې زړې شي مازیګر په چنارونو جوړ سخ کل منظر دے لگن مر په چنارونو شو پر خساس کی ساس کی بیا سحر په چنارونو جوړ سخ کل منظر دے لگن مر په چنارونو ارمان می سانګي سانګي د ښکلا په ګودر خپور شي ارمان می سانګي سانګي د ښکلا په ګودر خپور شي خوار کړي ښایستونه چې وزر په چنارونو جوړ سخ کل منظر دے لگن مر په چنارونو
شو پر خساس کی ساز کی بیا سحر پچنارونو جوړ سخ کول منظر دے لگن مر پچنارونو دا منګه پښتانه سمرا خيار یو عقل من یو دا منګه پښتانه سمرا خيار یو عقل من یو چیرور پپولا وجنو کوشر پچنارونو چیرور پپولا وجنو کوشر پچنارونو جوړ سخ کول منظر دے لگن مر پچنارونو شو پر خساس کی ساز کی بیا سحر پچنارونو جوړ سخ کول منظر دے لگن مر پچنارونو بس منگ بئی دیات کسی پردی وطن کستایو بس منگ بئی دیات کسی پردی وطن کستایو تیری گی بازہیرا بختور پچنارونو جوړ سخ کول منظر دے لگن مر پچنارونو شو پر خساس کی ساز کی بیا سحر پچنارونو جوړ سخ کول منظر دے لگن مر پچنارونو خولی دلی دی رنگین رنگین سپرلی چینارا تا خولی دلی دی رنگین رنگین سپرلی چینارا موسم رازی چینارا پانی رجوی چینارا موسم رازی چینارا پانی رجوی چینارا لوړ لوړ سرونه تور خاورو لرازی چینارا لوړ لوړ سرونه تور خاورو لرازی چینارا موسم رازی چینارا پانی رجوی چینارا تا خولی دلی دی رنگین رنگین سپرلی چینارا تا خولی دلی دی رنگین رنگین سپرلی چینارا موسم رازی چینارا پانی رجوی چینارا چتی روی داستا پپانو زندگی چینارا چتی روی داستا پپانو زندگی چینارا دغه چنجي بدل جړلې پرې کوي چینارا دغه چنجي بدل جړلې پرې کوي چینارا موسم رازي چینارا پانی رجوي چینارا تا خولی دلی دی رنگین رنگین سپرلی چینارا تا خولی دلی دی رنگین رنگین سپرلی چینارا موسم رازی چینارا پانی رجوی چینارا داستا یخسوری یادوی زہر رازی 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 چینارا خو مجبوری ستا لخوانا شو کوي چینارا خو مجبوری ستا لخوانا شو کوي چینارا موسم رازی چینارا پانی رجوی چینارا موسم رازی چینارا پانی رجوی چینارا آزاد نظم دی او عنوان دی چې د خیر دعا پې وشوه سکڼې ماښامو چاپېره چوپه چوپتیا په محفل لویه خاموشي خوره وه هغې به مختلفې ونیولې اوښکې به یې پټې کړلې وچې کړلې او ډېر زیات بېوسه ورته ځان ښکارېده کله یې ورور ته کتل کله یې خور ته کتل هغې په بیا فریادونه کول هغې په بیا فریادونه کول خو چې هیڅ چا به جواب ورنه کړلو نو بیا به سمه سلګو ونیوله خو چې چا به جواب ورنه کړلو نو بیا به سمه سلګو ونیوله د فیصلو خاوندان ټول د جرګو خاوندان هغه سپین روبي خلک چاپېره غلي ناسو هغه سپین روبي خلک چاپېره غلي ناسو هغه امام د جماعت ورسره لاس کې تسبیح په ځان کې داسې ورکو لکه چې دی د څه نه اډو خبر هم نه دی هغه امام د جماعت ورسره لاس کې تسبیح په ځان کې داسې ورکو لکه چې دی د څه نه اډو خبر هم نه دی او ورور به ملا ته سترګې واړولې ښه به یې په زیر وکتل
ویلې ښه نو ملا جان وایا دلته کې ښځو له حق چا ورکړی ویلې ښه نو ملا جان وایا دلته کې ښځو له حق چا ورکړی مولا به سر وڅنډو خور سا نیولې غلې او د اوښکو ډکې سلګۍ شونډې هم رپېدې لاسونه یې هم رپېده هغې کولی څه شو ځکه چې دلته واړه د فیصلې خاوندان ټول د جرګو خاوندان غلي په دې ناسو چې هیڅ چا دا نه غوښتله چې دا یو تندر جوړ شي د دوی په کور پریوزي مولا به څه کړی وی هغه د دغه معاشرې مولا و که یې رښتیا ویلی بیا به یې ژوند ګران و خو نو مجبوره وه بیا ګوته یې ولګوله د خیر دعا پې وشوه